او ستا د تلو نه پس زما څه داسې حال دی لکه شوي په ګلونو چې ګلی وي ستا د تلو نه پس زما څه داسې حال دی لکه شوي په ګلونو چې ګلی وي بعضو سره خوله وهله بس وي بعضو کې کمې بس د لګۍ وایي چې کم جمال دی که جلال کمال دی کم جمال دی که جلال کمال دی زمونږ کلتوره ده که ډال کمال دی که د چا فکر کې اقبال کمال دی که د چا فکر کې اقبال کمال دی زما غني زما خوشحال کمال دی او رقیبه ستا نصیب ته وکړېدم رقیبه ستا نصیب ته وکړېدم رقیبه ستا یو کلیوال کمال دی د هغه په دغه خوندورو شعرونو باندې هماغه ته بلنه ورکوو ستاسو د لاسونو په پړقا کې چې راشي او په خپلو شعرونو باندې معنا کړي ډېره زیاته مننه د ګران الطاف حسین الطاف صاحب او د بازوړه ادبي کاروان د ملګرو چې دومره ښکلی پروګرام یې را جوړ کړو په سټیج ناست د ټولو مشرانو ډېره زیاته مننه کوم چې ډېر د لرې نه مونږ نه راغلي دي مونږ نازئ اواز دو دی ها اواز اوس برابر شو صحیح ده شعرونه واورئ په خبرو نه پوهېږم چې څه د خوب او څه د خپلې بیمارۍ وي څه د خوب او څه د خپلې بیمارۍ وي زما څه ژوند دی خو زه یم اوګولی وي څه د خوب او څه د خپلې بیمارۍ وي زما څه ژوند دی خو زه یم اوګولی وي خدای شته که دې وطن کې ساه هم واخلې خدای شته که دې وطن کې ساه هم واخلې چې په ذهن کې د خیال د ازادۍ وي یو غم نه وي چې سړی ترېنه اوزګار شي څه د رزق اندېښنې څه د یارۍ وي او ستا د تلو نه پس زما څه داسې حال دی لکه شوي په ګلونو چې ګلی وي ستا د تلو نه پس زما څه داسې حال دی لکه شوي په ګلونو چې ګلی وي بعضو سره خوله وهله بس وي بعضو کې کمې بس د لکۍ وي بعضو سره خوله وهله بس وي بعضو کې کمې بس د لکۍ وي څه د کاره په ماښام راځم عبیده او سرنګ راله تور کړی مزدورۍ وي شعرونه دي چې پاران صاحب سترغلو کې مې نظر وکړه پړسوب ته درد مې ټوله شپه نه پرېږدي خوب ته او د یار مخ دی په خندا ورغاړې وزم سپی رقیب مې هم حیران دی سړیتوب ته د یار مخ دی په خندا ورغاړې وزم سپی رقیب مې هم حیران دی سړیتوب ته اندېښنو راله په سر کې جالې وکړې تنهایۍ ظالمې جوړ کړم لیونتوب ته اندېښنو راله په سر کې جالې وکړې تنهایۍ ظالمې جوړ کړم لیونتوب ته اخ د ړنګ وزیرستان او کابل جان مې مثال پاتې شولو هر خاریا شوق ته د احساس او مایوسۍ په غېږ کې تنګ یم ما واپس کړه ربه بېرته ماشومتوب ته او شعرونه دي چې دنیا که وخوړه نو هر یو پریزاد وخوړه او مونږ زړه خورو حوصله رانه پر یاد وخوړه چا مې په نوم د سیاست چا په جهاد وخوړه پښتنه خاوره مې جنګونو او فساد وخوړه ما اوس هم خپلو وسایلو کې محتاج ساتي جنتي خاوره مې آباد اسلام آباد وخوړه ما اوس هم خپلو وسایلو کې محتاج ساتي جنتي خاوره مې آباد اسلام آباد وخوړه پخوا ولس باندې مې رنګ تجربې وشوې ګټه یې ټوله د وختونو هر جلاد وخوړه دغه ځواني وسه د قام د غم وینو وخوړه وابې د څه د واده شوي جینۍ یاد وخوړه دغه ځواني وسه د قام د غم وینو وخوړه ابې د څه د واده شوي جینۍ یاد وخوړه او شعرونه دي چې نه زه په خپل هنر غاویره یم او نه د چا نه متاثره یم دومره رنځور یم په زړه دننه دا څومره روغ چې په ظاهره یم تا له مودو نه وینم زه له مودو ظهیره یم د پښتنو نه پښتانه ونه شو زه ګیلمن له پوره دیره یم د پښتنو نه پښتانه ونه شو زه ګیلمن له پوره دیره یم زه لکه خوب د لیوني غوندې یم ابید ملنګه بې تعبیره یم او بس دا اخرني یو څو شعرونه وخت نه ضایع کوم ډېر ستاسو چې راته پرته د ارمانونو جنازه پښتنو خبر مې یی که نه د کر په اندازه پښتنو راته پرته د ارمانونو جنازه پښتنو خبر مې یی که نه د کر په اندازه پښتنو زما د خولې خندا د ډېرو محرومو مجموعه د لیونتوب به مې زر واورئ اوازه پښتنو زه ګوره مینې محبت له معیار نه ټاکمه زما د زړه په کور کې نشته دروازه پښتنو په ژوندانه راله احساس د خپلولۍ راکړئ ویر به مې نه کوئ د قبر په خازه پښتنو
په ژوندانه راله احساس د خپلولۍ راکړئ ویر به مې نه کوئ د قبر په خازه پښتنو زما د زړه په دشتو اور د بیلتانه بلیږي د مخ څېره مې ځکه نه ښکاري تازه پښتنو او باور دې وش عابد هغه عابد باور مو وش عابد هغه عابد نه دی پاتې اوس مې د ژوند هغه ځای نشته دی مزه پښتنو ډېره مننه